سورت الملک مکی سورت نزولن واو یادے 77 پتو سورت تورن نادر شویرے اور ترتیبان وش پیترے فضل سورت تحریم لگولے شویرے ربط سورت مخ کے سرا یو دا چی مخ کی سورت کی سورتنوں کی ترغیب ورک جہاد تا انفاق تا پٹولو کی نو دی سورت کی چی برکت زا چوم برکت زا چوما یعنی مال اولا گوا چی پکی برکت دتا چوم دیو جنر خسیر آڑا یا مخ کی سورتنوں کی آیت نمبر 6 کی سخت و فرختو بیان ہو شو چی سختی دی و مضبوطی دی آئی خلاف ہم نہ کئی نو پا دیو سورت کے آیت نمبر 8 کے 9 کے آو دیکھیں دا سخت و فرختو قول راگست کرے دیو جنہوں نے پسی راوڑا بلا وجہ مخی صورت کے آیت نمبر 6 کے جہنم بیانو شو چی دورا سخت دے چی گٹھو پکی سو دی و بندیار پکی سو دی نلد آیت نمبر 10 سورت کے آیت نمبر 16 کے تحویب دنیایی بیانو منکر را دیو جنور پسیر آڑا سلو رم ہو جا مخی صورت کے آیت نمبر 1 کے آیت نمبر 7 کے دیدی بیانو شی داستا دا و توجد داستا دا خپل عمل نتیجہ دا نو دل تاکی آیت نمبر 10 کے والا عمل بیانو چی اغس شو ادھا قرآن تا نناستاو یا ناستاو خوزان نا پویا کولو کل سڑے کینو خوزان پی نا پویا کہ اس ڈڑے والی نو دل تاکی والا عمل بیانو دیو جنو فصیر آنا امتیازات دو صورت صورت ممتاز پا بیان دے اول اس دلائل و اقلیو پرد شرک فی البرکات بانے بلد داشان نیشتے دو ام امتیاز صورت ممتاز دے پا آت نمبر 8 بانے چی تکا تمیز ملکی دی کل مورکی پوچن وغیرہ در ام امتیاز صورت ممتاز دے نور 10 بانے اجو قارو سامیوانا لو کننا نسما و ناکر ما کننا فی اصحاب صورت بلد داشان نیشتا مقصد دی صورت نفی شرک فی برکات اپا دی بانی اول اس دلائل اقلیہ او سبب دا جہنم نتلو بیانی قرآن نا اور ادل اپا قرآن زان نو پوے کھول چی وائی اور ایما او زان پی نو پوے کھول تش اور ادل نا اچی زان پی نو پوے کھول حدیث کرا دی چی نبی علیہ السلام با دودو کی دو نمخ کے دا سورت وی او سر وی سورت علی بلامیم سجدہ و دائی کھولا منگ تے چل خو چی ترسو بورے دکا پا دی سورت کے رد شرک فعلی دے شرک پر برکات دے قسم دے شرک فعلی نہ دے اصور دے علیف لامین سجدہ آئے کے نفی آگے کے نفی دے شفاعت قہر دا ان اگر دے قسم دے شرک اعتقادی نہ دے نو مطلب ہے منتے چل خو چی پا ملک شرکی او پا ملک شرکیاتی شرک اعتقادی او فعلی نو پزان خوب آرام کا سوچے درد نہیں کرے سوچے لے پا ملکی شرکیات ہوئے انو آغا ملکی خوب نکے ان پا دان میں خوب آرام کا اور رد کوا اوز بعد ہی مولیان لگی نا دی جمعی پشوا بانے دا صورت وائی دا ایک دو نقصانہ کئی یو دا کئی چی تخصیص دا جمعی رشپی ہوکا نبی اسلام خروضانہ وے لے بل نقصان دا ہوکا چی نبی اسلام دو صورت وائی لے علی بلامیم سجدہ ہوں رئی صرف دا صورت وائی ہوں فسونت ہو با آل آمالوشی چھو روزانے ہوئے ادوار صورتوں ہوئے یہ حدیث کے راضی دیو صورت بارکے چھو نبی اسلام پہ قبر بانتے رہے دا ناغا قبر والا چھو کمیں دا صورت لستا تو شبرالا تا چوئے چھو دا مرن بعد عمل نیشتے وابد ربکا حتی آتی اتخل یقین آہو دار تکلیب نہیں خود دار جزار آہو دار جزار دار تکلیب خدا و عمل خود نیشتے نو اصل کے داد آغا مڑی عمل داد آغا مڑی بیان نو داد آغا آغا عمل متشکل شو منکشف شو نبی اسلام تا آغا مڑی دورا عمل کرو پا دنیا کے چاہو پچار خبیلین کی پروتے آو دی قبر کرنے
خود قبر کې دا هغه عمل شکل اغستو او نبی صاحب اغلی دلې دی او زه چې عمل څنګه منکشف کیږي دا هغه جواب بیا دار دی چې نبی صاحب کله معراج ته تلو آسان جواب دی نو هلته چې راغ واپس نو یا بلالا ما ستا د خپو کشار واورېد په جنت کې تا کوم عمل کړی دی نو هغه ته ضرورت کوم بل عمل نیشته خو کله او دا څوک نه دوه رکاته لمونځ کوم نبی صاحب دغه دی که نه او دا د هغه هغه عمل هلته کې متشکل اغسته و دا د بلال ځکه د بلال خو ځمکه باندې ناست و نو هغه د هغه برنۍ تللی هغه جنت ته خو د مرګ نه بعد به ځي او مړ خو هم دی چې موږ وایو چې روح یې هلته تللو او په دنیا کې دی نو دا برس شو دا د دغه عمل وښه نو دا کرنګې دارنګې دا سړی چې په قبر کې صورت ملک وستو نو دا دغه عمل و چې هغه شکل اغستو په قبر کې او نبی صلی الله علیه ته خدای پاک دا وښو د دې دانه د قرآن کریم د څلورمې حصې د آخري حصې اتم باب شروع کیږي په دې اتم باب کې شپږ صورتونه دي صورت ملک یو صورت قلم دعا صورت خاقہ درے صورت معارض تلور اور صورت نوح پینزہ صورت جنہ شپاگو تبارکہ برکہ تا چونکے دے آغا ذات چپلا دا کہ برکہ سے تو امون دے تفصیل زائے پیدا کردے دے چی بی ری کاب مانا برکہ الاعتاو والنماو مال خیر ابن قیم مانا کئی رحمت اللہ علیہ ورکول او زیاتو سره خرنی ورکول او زیاتو بی ور خیر خرنی ار اغی نشانی دارا چه مال زیادی گی بی دیدی بکی زیادی گی خزیم بی پردی شی زامن جکم دے اولونا اغم شرابیان کبابیان شی بی دید شی نو دا مال ورکے لیا خدا برکت مال نی دار استدراج دے لیکن ویر دا علال مال نی زیادی علال مال زیادی اغی برکتی ما وقتی ہوئی حرام مال چې زیاتی دا استدراج خام او یو زیاتول او ورکول سر خیر دا برکت ته او دا عددی معنی سره نو معنی تفسیر مدارک والا امام نسفی اگر کڑے پا سورت تفسیر دا سورت فرقان کی تبارک اللذی انزل علی عبد الکتاب علم یجل و یجا امانا کئی یہ کلمت تعظیم دا برکت لفظ دا تعظیم کلمہ دا لا يستعمل يعني لا ينبغي لأحد إلا لله دا اللهم بغير بل چار پار دا ناروا دا قرآن کریم کی برکت پا دو معنو راضی خواه یو پا معنی دا اسم فائل برکت چون کے ایو پا معنی دا اسم مفعول چی برکت کے چولے شوئی بوشن لگا سورت بنی اسرائیل کے آیت نمبر کے بارکنا حولہو او دا غدائی کے پا غزمک کی برکت زمک کی دے مبارکہ ویلا اللہ پر برکت چولے در حامیم سجدات نمبر دس کچھ کم را دی اگا ہوا پا معنی دا برکت اچولی شی یعنی بس مقبول آل عمران ننان بے کیوں بے بکتا مبارکہ آو پوشن نو دارنگی سورت انبیاء کی ما مریم 31 کی ما در باران کی اللہ اچولے خیر لکھ سورت قاب آیت نمبر 9 باران مبارکان شپا کی ما برکت اچولے شر لکھ سورت دخان آیت نمبر 3 لیت مبارکتن اونا کیوں برکت لکھ سورت نور آیت نمبر 35 من شجرت مبارکتن زیتونتن آیت نمبر 35 عمر کیوں اللہ برکت اچھئی دیو سڑی لوگوں نے عمری بھی اور دیر کارتے اللہ واقع دی یو بندہ بھی اگر شل درش کر رہا گلی قرآن لہا اگر نا خدا دور کاروان دی یو بندہ بھی چاہ داگو دو دری کار سلور شوی اگر نا اللہ دیر کاروالی بلا خلق تا قرآن رتی دو داگو پا عمر کی اللہ برکت وائی داگر لگ وقت کی اللہ برکت وائی چون پا لگ وقت کی دیر کار کول برکت ادا برکت کل پا اشیاؤ کرا چی شی زیاد شی لکه دو سری تنخواه را 500 درا نا تا پا 100,000 شی دا برکت را آگه پا تنخواه که آیا یعنی پا جنس که برکت را آگه کلا کلا پا غشی که دن برکت را شی
اگر پنزوز در روپای وی اگر زیادتی نشی او پا آغی بانی کار در پینزو لکم رکی گی یو سره یو بوجه را دی کور تا اگر لسر دیوشی بلا بوجه را دی قشل را دیو ایر دیکی برکتو اگر یو برا بوجه را خوی دیکی برکتو نو تبارک اللہ دی دعوت صورت ذکر کر پا اول لفظ تبارک خیرت چون که دی اگر ذات ایول دلال ذکر کر اول دلیل بیادیل میں ملک چفلات داکر دے اختیار نو خیر اگر دکا چیز داکر پلاس کی اختیار دیں تیچی بل تبرکت داکر پلاس کی اختیار شد آدویم وہو علا کلیشن قدیر آدھا اللہ پر رضیوان قدر اگر قدیر دے نو مخلوق مقدور دے مقدور بس خیر واسی دعا اللہ دی درم دلیل اللہ دی برکت اجن کیا دات دے چی بیدا کر دے مرگ او جوان مرگ او جوان دیوی مراتنا طول خیرون اور طول نقصان دیکھا با نقصانوں کے طول نگڑ نقصان چاہے امر دے غیر آواغش اپا خیرون کے طول نڈلوی خیر چاہے کم دے حیات دے نو دے طول خیر او دے شر مارک اللہ دے نو آگا برکتا چاہیے اگورا مرگ مخی کا جوان دے رسو کا ولی دنیا دا جوان چلے دیکھ خو کل تکلیفون ہی کل خوشحالی دا خدا سے مستقل خوشحالی نہیں ہمیشہ کل تکلیفی زیر بدی مرشوی رور بدی مرشوی خور بدی مرشوی مور بدی مرشوی اکل خوشحالی زیر بدی شوی وعدب ہو کے دا خدا سے کشم کشم وعدم لوں بشار والخیر فتنہ لیکن دا مرنا بعد بھی اتش خوشحالی نہیں مومنان اللہ نو چونکہ دا موت دروازہ دا پول دے داگر دا فارا کہ پھر موت بانوار نشے نو اگر خپل نعمتو نشے حاصل ہو لے نو دا کہ داروں بے کڑے دیں نو درم دلیل دا او سالورم دلیل آیت نمبر تین کے اللذی خیر و برکت آگا دات چاہی چی پیدا کری دی پیدا کری دی او آسمانو تبقہ پا تقوی مان دی آغا ذات خیر چاہیے چاہیے آغاز مانو او پیدا کردی استاد بابا تو انہیں برکت چاہیے دس پیدا کردی پینزم دلیل آت نمبر پانچ کے وَلَقَدْ دَيَنَّا سَمَا دُنِيَا بِمَذَابِهِ اَيْقِلًا خیصہ کردے منگا آسمان دنیا پڑیو باندے آسمان کی خیر خیر برکت آغا ذات چاہیے چاہیے آسمان کی خیر چھوڑ رہے آش پاگم دلیل آت نمبر تیرہ کے وَاسِرُ قَوْلَكُمْ اکو پرو بانے وائے ویناسا تو یا پتیدہ بانے نو اللہ پر خبردار رہے دو خیر و برکت آغدا تھے چاہیے چستا پرو پتیدہ پر انستا بابا ہم دا شاندے سا چی تو اگر برکت چاہیے اوام دلیل آتا ورفان را ہوا اللذی دا اللہ آدا تھے چی گردو جیسا فارض مکا دلو نرما فام شوفی من آکی بیا نو دائی پاترا با دیو اس مکے کیا لخیر چوی نرما کری دا دورا نرما ہم نا ادور کلک ہم نایچی تپکی پسل نشکر لے تپکی کوئی نشکر سے یا قبر نشکر سے ضلورا دا مطاب ضلورا سوشو وشو اتم دلیل آیت نمبر انیسا اولا میرا علیہ ترفا وقام صاحب فاتح وقیدا اینے گردی مارغانتا فاتحی چکولا ان کی دو وزر دی اٹھپ کن کی دو وزر دی مام سکنہ اللہ رحمان نیٹی انکری دیل پر پیدا کی مگا بید میرو بان باشانا نو خیر و برکت آدھا جی پہ مارغانو کی خیرہ چولے دے وہ دری ور کر دی اب بری ٹھنگ کر دی نستا بابا سے ٹھنگ کر دی سر پہ بابا کے نہم دلیل آیت نمبر تیس کے قل واللذی انشاکو و جالکو ساما اگر دوی پیدا کریے تھا تو اگر دوی تا لوگو نا اوستر گے اوڑنا تاکہ خیرہ چولے دے نو تا لوگو نا اوستر گے اوڑا بلچہ در کر دی نو خیر برکت آگا دا جی تاکی خیر چولے سترگ غمنے طول انسانان لورکی طول حیوانات دا نو خیر برکت آگا چاہی اولا سم دلیل قلو واللذی دارکم فیلار تاس پیدا کرے خیر برکت آگا دا جی جستا نکی پتوکی پیدا کرو اولا سم دلیل اخیرات قل آرائیتم وائی خبر را کئی کچرو گردو بستا تو جوری کتلاڑی چی کویا نموچ چی چینی موچی چی دا دریابو نموچ چی انو فاما یادی ہوں بیمان مائن سوزی چراتا بگتا تو پوبود چینی سران نو خیر و برکات آدات چی چی تالی یخیخی چینی رایتی نو بدا سوائیم خیر چونکہ دے آدات چی فلات کے دے اختیار خیر و برکات آدات چی
چې هغه د فرضه باندې قدرت والا خیر او برکات هغه داسې شي چې واسمانونه مرګ چې خیر او شر پیدا کړی دی خیر او برکات هغه داسه شي چې واسمانونه پیدا کړی دی خیر او برکات هغه داسه شي چې اسمانو کې خیر ټولې پکې ډیوې پیدا کړي خیر او برکات هغه داسې چې تا پرو پتی ده پوهېږي خیر او برکات هغه داسې چې په ځمکه کې خیر ټولې خیر و برکات هغه داسې چې په مرغانو کې خیر ټولې خیر و برکات هغه داسې چې چې په تا کې خیر ټولې تا له سترګو غوندر کړي خیر و برکات هغه داسې چې تستا نیکۍ پیدا کړې په خاوره کې او خیر و برکات هغه داسې چې تا له چینې د ځمکې راوستي دا پرد د ګیارې باندې ځکه ګیارې دې لپاره ورکوي ګیارې دې لپاره ورکوي چې یاره زما په دې مال کې برکت راشي کنه علی برکت هغه نشه چولې او په خپل هغه کې برکت الله چولي غوږونه ورکړو سترګې ورکړو خولې ورکړو اړې ورکړو ډوډۍ ورکړو ولایت کې ورلې ورکړې ورکړې نو هغه خیر نشي جو په خپله مبارک ده مبارک نه خانه د خیرت هم کې دا ذات دی نو پر رد د یولسمې د ګیارمې یولس دلایل عقلیه سورة الملک تبارک الذی خیر چونکہ دا آزاد چھ پلا آزاد کرے اختیار او دا اللہ پر رسولان قدرت وارا دے آغا ذات خیر چھے چھ پیدا کرے مرگ او جوان یعنی خیر و شر و خیر لوی خیر پر خیر انکی جوان لوی شر پر شر انکی مرگ و لیبلوکم دا سلے مرگ جوان دیو پر چمتیان کی ساس ہو چکم او سانا خیستا عمل کون کرے اکثر عملے ہونے وی اکثر عملے ہوئے مطلوب چکر دے اکثر عمل نہ دے اکثر عمل مطلوب دے اپا عمل کے حسن راضی پر اعتباد سنت دے نبی اسلام کے کڈیر عملوں کے پیغمبر سنت پہ کنو دڑوں گھر خیرات دیکھ رہے شل دی گری پکڑی سلوی خطیہ دے پکڑی دا اکثر عمل نہیں دا بدت دے دا پلیت عمل دے گندا عمل او یو سلورم عرض بانے دے یو سیر ہی جی پکڑی غریبانہ دے خروف دا اکثر عمل دے او دغه مقبول دی او جربه و رسی مړی تا او دا الله غالب دی بخونکې ذات دی غالب دی که خلاف که او غفور دی که توبه وباسي الذي هغه ذات دی چې پیدا کړي وو اسمانونه طبقه په طبقه باندې ما ته راته نه وینې په پیدایش د میرو باد بادشاه کې څه عیب نور خلک چې جوړ کړي په یک بلا عیبونه وي که هغه موټر دی او که هغه جیت دی عیبونه تو دي نه کال په کال کوشش کوي سائنسدانان چې هغه نقصان نه کنه وباسو لیکن اوس دیدن بل فکر اوتی بل فکر اوتی دا الله په دې پیدایش کې ته وګوره کنه ځان ته ورته که صاحب شته کم شه تا کې کم پیدا کړې آ کم شه تا کې نو نه څه پیدا کړې که سترګې سور خپل په یو توازن په کې خړې کتاندې دا لا کتاندې له غټ کړې بیا بد لګېد او کپو دې لګا لګا چې تا کړې سور خپل مزیدار اپا کم ملکی چی چی تی بودن آدھا بیا ٹولو چی تی تقریبان چی او بلتا بیادانو گوی چی کم ملکی سپین رنگو نلتا ٹول سپین چی کم ملکی توری نلتا بیا توری اکثر چی او بلتا غیب پا کرانی شی او بلتا کی غیب راک کانا نتی فارج این باترا نو گردو نظر پر آیت تیوی نمین فوتور سے چاہت پر اسمانو کی چاہشتے انسان چاہت تو رو مضبوط چاہت جوڑ کی سمودہ بارا ہے کہ درارو نو پیدا شی اب یاو گردی گی دا اللہ دے پیدا کول لکونا کلنوشو دا اسمان عظمہ کی سخش چاوت پکشتے سا اے پکشتے سو مار جیل بات رہا بیاو گردو نظر پل کرتے نے تسنیل تکرار دا یعنی بیا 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 نیچے دو دا نیان قلب الی کل بات رہا واپس بجی تا نظر سا خاتیان نا امیدا نا مرادا وہ خضر دے بیستڑے نظر بیستڑے سو دا اللہ پا پیدا کولو کی دا اللہ مخلوق اسا اے پیدا نکی ولقد دینا سما دنیا فدکتا خیستا کرا منگا سمان دا دنیا پڑیو سرا اگردو لی منگا دا ڈیوی دا دستوری اشتر لفا را شیطانا نو دید آئی که دستور دو کاری دکر کرا یو دا اسمان خواهیتا بل دا شیطان اشتر ادرین کاری و نخی صورتون که دکر کرا لکه صورتون حال آت نمرتورا که و بینا بهم محتد محتدو که احتدون دید چی پدی بان لاری معلوم ہے دش پہ سلورم کارنے دکر کرولا چی گندا قسمت کم سے دیتا عمل دخل شتے نا دا غنیشتے دا دخل کسی دی او غلطی دی واتن نالا ما
اتیار کر مند فردی دے شیطانانو عذاب عذاب دو ار اس دجر سرت ار فردا کھتاں چن کار کفر کو اپ پر قربانی یعنی اللہ مبارک نہ مانا نور لے دا اللہ سی بدر کو نو دے لے عذاب جہنم اور دیر بعد دور میں جانم کل جو اور بھی جانم کے نواب اور دی جانم لا شیق نہ ہنے دل پدئی وانے وہی تپور ہنے دل تک تک چے اس چڑاویا بیا تا ہن ہن کئی کی نہ نو دا کرے دا جانم جے دے دے بر اخبر خوراگی نہ بات اوہنی گی ہنے نا نا ادے با جوش ہوئی تکارو کری دا جانم چو بچو دا غصے دا والے غصہ دے دا اللہ مخلوق دے نو چونکہ دا اللہ سر شرک بھی کرو کنا نو آغا تزکا غصہ دے او تاکہ غصہ نہیں تو آئندہ دم گارتا سر جوڑ دے نو تاکہ غیرہ شتے دینی تانا فاقا جانا مقرر کہ غیرہ شتے چی مشرک دا غصہ دے آتا آئندہ دم گارتا سر جوڑ کھو بیدتی دا غصہ دے ذکر پیغمبر دشمن دے تو آئے نمگو سر جوڑ پیدا کھو کل مال کیا فی آفو جن ہر کا چوکر دوش پر جانو کی اوڈا دا جانو یادو نو تا پوز وکی دین دے درباد چاند جانو و تا وی آنو راگل تاسو خیارو کے سوک راگل ہے نو چی صورت ملک تا بیان کڑے وی تا چی دا گیار ورکولا نو سوک راگل ہے نو قالو بای دی بلا بیشک راگل ہو قد جانا نظر یہ قین راگل ہوں تے ورگا راگل ہو صورت ملک تا بیان کڑو نو ایتا تو اسیت سے چل کڑو نو فقط دا نامنگ درو جن کرو منگ ویدا دے دا دھانا بھی کیا دے وقل ناوی منگا ما نزلا نیر آلی گلی اللہ من شہن سما سالے دا دا دھانا بھی نو پرکتے بہتا ہے چھے انان تم اللہ فی ظلان کبھی نیئی تا نوئی تا تو مگر گمرائے لویا کے یا دی بھائی منگا گئی تا ہوئی چھے اگا بیانا ہوں خدا چھے تا تو لوی گمرائے رہے اولیا نما نہیں وقالو بیدہ جانم یا لو کننا نسو ہائے ہائے چونگا رہی دلوے قرآن ابی آدانا پوکڑا پا قرآن باندے ما کننا فی صحاب سائر نبو مو پا جانم یا کے یہ سبب دے جانم سے شو قرآن نا رہی دل قرآن کا رہی دل قدر بھی ٹھیک شو نوزا عمال کا ٹھیکو کنو ٹھیکو کو جانت تب ادر خوتے لیوے کنا چا قدر ٹھیک نو نو کنور عمالی اون اگا عمال کو جانت تھڑے نشی بود دے چا قدر غلط ہوا عقیدہ پہ قرآن ٹھیک کی گی فا طرفو بیدان بے ماں نے اقرار بہو کی پخپل کو جرم باندے زنوب ہونے یو جرم اگر جرم دا چھو قرآن تنو ناس دا قرآن دا نکی ناس تو جرم دا جانن تلا گور زمانہ جاہلیت تا زمانہ جاہلیت ہوئی دا اسلام نمک ہے حالانکہ ایک قتلون زمان دا قتل قتال وطنوئی زمان دا کفر دا شرک وطنوئی زمانہ زنا وطنوئی تا زمانہ سشوئی دا جہالت یعنی اگر چی دار تو گول دا جہالت دا وجہ قرآن کریم تیرا دا جہالت ختم شو دا دنیا دا ٹاپ خلق شا اس تم چیرا سورم گمرائی دا کی دا جہالت دا وجہ دی اس تو ملاسب قرآن بیان کری خلق ہوتا نو دا خود ابراہیم اسلام اولاد دے انشاءاللہ چی دے وٹول ٹک شی کٹول ٹک نشی اسو کو بیٹھیک شی بیاد آگا نور اولاد با خدای ٹھیک ہے مجال نصیب کنو اولاد بیٹھیک شی قرآن کریم سر رناگان رازی ٹھیک کی خلق وان نفات ربو ازام بے ماں اقرار باو کی پخوز جرم بانے نو علاقہ دا فارجان نمیانو یقنا کدان چیری درخ پلنا بشارت قرآن رازا یقنا کدان چیری درخ پلنا دیدا قرآن تکی ناسا نو دیل ادا بخنا اوجر روئے دارنگ اللہ نے ریگی بیان کئی واسر رو قولکم اسر رو امر دے امتضمن دے شرط تا یعنی کہ چرتا دو رو کوئی وینا لرا یا پتی دوائی دے لا نو فروانش دے اللہ پر دوڑ خبر دے انہو یقنان دا اللہ کو دے پرادون دے سنو باندے خبر دا اللہ یعلمو اللہ علمو ندے پوا اللہ یعلمو فائل اللہ آیت ندے پوا اللہ من پاگا چاہ باندے خلقہ چی پیدا کری والی ندے پوا دے کنا نو تجھے باللہ زی و غب برکت والا انسا دا اللہ خبر نیسا او دا اللہ باری بینا خبردار دے یا من اشارہ اللہ تا من فائل واقلا یعلمو دفارا خبردار پوا دے
من آغداد چی پیدا کرے مخلوقات او دا اللہ باری دنہ خبار پو دے استاد حالنا وسیلو تسا جتر آگئے والذی دا اللہ آداتے چی گردولی استاد فارفن کا دلون نرما دور نرمم نا چی پکڑو بے گئے لکا دل دل ادور سخت ہم نہ چت بگ بیا کا کاروائی نہیں شکولے یہ نہیں شکولے یا کوئی نہیں شکولے یا قبر نہیں شکن سے یا اری نہیں شکن سے دا تین نہ جوڑ کڑے کرا ٹورا گٹھا نہیں بیا اور بک سکو دا اچھا سخت گٹھا میں ضرور فام شو بھی منا کے بیا نو گر دیتا پاترا پو دی بانے منا کب جو من کب دا من کب وہی اگی تھا اپ اگا بانے سوک سڑے سوری کلا رمو داد مکر مور افلار با دکر دا بلش بوگو نشتو دکر تا دا اوخ بوگو بان سور سن دی کوب نمخ سور سچل در سکی دا خر پا دا اوگو بان تا سور سن چرا اخلاتای دی کنا دا اس بوگو کی نا غردائی دی دا سندب بوگو کی نا غردائی دی بوگو بانی صرف چکم دی مور افلار تڑی بوگا بانی گردائی ارا داد مکر چکم دا دا سڑی گردائی دکا مناکی بوئی این گویا کدا تا ترا دا دی مینا دا تپی گردا دا اللہ تابدار کردی تالا و کلو اکرائی می رزقی دا رزق دا اللہ نا او دی اللہ تا دی پورتا کیا دا آمین دا تقیب دنیا بچ بچ ہی تاس ہون من دا آغا دا نچ باس مانو کی حکم چلی گی نو بچ بچ یہ شئی یہ نشئی بچ کردی آئی اختبا بکم الارد چو مانڈی تاوت بزمک کے ناتا بدا بای پالان دا تمور زیرا زیبا دل دل بھائی لکر قارون دی پکیو مانڈی سو دی بچ کوری شی آیا بچ بچ دات ہوں دا آغا دات نا چی باسمانوں کی حکم چلی گا آسمانوں کی متصارف دے نو بچ بچ ہے چی راواری پتابان کان لکر لوس اسلام لکم نظر ہے چی پو بچ دات ہوں چی سرنگ یا راول زمان اس تصاری ولقات کذب اللہ دینا خدا اکتر تجدیب کرو دا پیغمبران و دا اللہ دا کتاب آکتا نو چمکی دینو سرنگ زما عذاب نکیری یا سرنگ دا انکار دا اللہ کتاب نا پیغمبر نا اولا میرا آئین نگو دا مشرکان مرغان تا شفاتا دی دی صاف فاتن سب بندون اکولا ان کی دو وزرون و یا قبیزن او بندون ان کی دو وزرون مامت کننا نی ٹھنکر دی مرغان لپا فضا کے اللہ رحمان بید میرو بان بادشاہ نا پیر پیغمبر ولینا پرختین اللہ ٹھنکر دی یقیناً دا اللہ پر زمان لیدن کے آج سوک دے آغا دار ہوا جندو لگن چاپا لخکر گوٹے شیستا سو چمداد لوکی ستا سو من دون رحمان بیدو میرو بان بادشانا سوک سے چی بچ دیکھی خوادات درمار آگے نشتے استفام دن کار دے ان کافرہ ندی منکر مگر فا دوکہ کی دی شیطان دوکہ کی جی بابا با دی بچ کے بابا دی بچ کے اما نہ ہاد اللہ دی شیطان ملگور ناکار فیرانو اما نہ ہاد اللہ دی آتول دی آغا داد چو خوراک در کئی تاوستا خوراک بدر کی تاوستا اول مانا آتول دی آغا داد چب اللہ خیر روڑشی دارو چمدار بکستا دو بیر میرو بان باز شان چی بچ بد گیا نیشتے دل توائی اما نہ ہاد اللہ دی آتول دی آغا داد یاردگون چو خوراک بدر کی تاوستا کہ تیری بند کیا اللہ اخبر رکھ باران بند کی دردرونی بند کی سوکشتے نشتا بلہ جیو فی اوتو بلکہ دن نشو پا سرکشای کبا نفرت کے سرکشای کبا اللہ کتاب نا نفرت کے اس مثال پیش کئی اچھا قرآن نوارد دا مثال سنگرے اف ہمائی یمشی مقبن اے آگا تو چروان دے سرنگون سرکتا بخپل مخبان دے سرکتا کردے روان آدا داڑے رہ ہدایت والے امن یا آگا تو کو ہدایت والے چی روان دے برابر پلار نگا باندے سر اچھت دے گورے یو سر کسکڑے روان دے سرگی پٹی دی روان دے کڑی تا بغور دیگی چر تکے نالے تا بغور دیگی مشرک دے قرآن نے سرگی پٹی گئے سر کتا کڑے مخ کے نگورے ایو پا برابر نی غلار دے قرآن تناس دے عقیدے سامشوا دا یو شانتی دی قولو اللہ دی وادا دا اللہ آزاد دے دا برکت چاچی چی پیدا کری تا تو دو نطفینا او اگر دو تعلق اگونا او ستر گوڑا اسباب دو پوئی دو قلیل اما تشکرن دیر لگتا نو شکر دا کئی دا اللہ نعمتو نو او آیا اس رسم دل او آیا دا اللہ آگا دا برکت چا چی دا غدا دے چی پیدا کری تا تو نو کستا بابا ادی اللہ تا پورتا کولی چی اشتا بطر کئی
وقلنا واي منكر زجر واي منكر كلبي دا وادا دا قيامر كتير استين هو انما الغيب انما العلم عند الله يقين علم الله ثاني سؤال لتطرق دي جواب راضي علم علم دا دا علم الغيب نہیں منو لك بطريقة دا سورة يونس آيات نمبر 20 انما الغيب عند الله انما التو انما الغيب لله انما العلم عند الله يقين علم الله ثاني ما تے وقت میں معلوم یعنی انما العلم عند الله کلبی علم الله سخر ما تے پتہ نشتے وانما النذر مبین ایقان دی میں یارو کون کے خکارا تا کار سے بردائم کنا فلما راو ارکج دی اوینی دی آدھاویا ظرفا دنی دی سی ات وجو اللہ دینا نطور بشی مکنا کتان چھ کفر کرو او بیلی شی کفر کرو دی صورت مقصدنا بلے برکت ثابت کرو بل تیرا مرسی ویدو دبل نا دنیا دیکھ یاری مرکڑو وقیل آدھا لدی اولی شید دا آغا عذاب دیں چوئی تا تو پدی باندھ را بلن کی تا خودی تا ہوئی چی رائے شکنا تا شرکو تا خوئے کہ عذاب تا دعوت ورکو و خبر را کی کچرا لاکی مالا اللہ آتو چی ما تر دی یا رحم کو بمگوان دن خدا کی دلا خوفا میں جرو کاغرین سوک دی جبی پنابر کو منکرین اللہ عذاب درناکنا قل و رحمان و دکم ربان بات سارے چی بچا ور گئی نامان نابی مگی مارا رب زمان ادی اللہ بان دانسوار مگا نظر دے چی پوہ شیطا تو من پاج من ہوا چی سوک بھی گمراہ کارا کے من گمراہ نو کتا تو قل ارائیتم و خبر را کے یو نسم دے کچرو گردو مستاز جوری کتلاڑی شی چینی اوچی شی کویان اوچی شی نیرون اوچی شی باران نکی نفا من یاتی گو من تو دی رات لبو کتاب تا بی مائن مائن او بود چنو بانی ان سوکتے ہونا نو پسورت کے نفی شرف برکات ہون پای اول دلال دعوی اول دکر کتا بارک اللہ دی خیر چونکہ آغا داد نبیہ دلال یو آغا داد خیر چاہی چو فلاس کے دے اختیار یو آغا داد خیر چاہی چقدر قادر دعا آغا داد خیر چاہی چقدر لوی خیر اور لوی شر دا پر از مر رہا تو اندری آغا داد خیر چاہی چی اسمانوں پیدا کردی سلور آغا داد خیر چاہی چی اسمانوں خیر تک کردی آغا داد خیر چاہی چی ستا پرو پتیر پوگی پیش پاگا آغا داد خیر چاہی چی اسمانکل نرمہ کردی آغا داد خیر چاہی چی مرغان کی خیر چولے آغا داد خیر چاہی چی تاکی خیر کے غبون استرگڑی در کری سوچو نہا آغا داد خیر اچھئی چی تاکی با دنیا کی پیدا کری لس آغا داد خیر اچھئی چی تالی چینی رائستی دی نو تبارک اللہ دی برکات دا غدات اچھئی بائم وقت بارکو